الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله. وبعد تير درسكي من قد أخلاق ولغوي تعريف أو اصطلاحي تعريف وكم بيام دغا تعريف شرحك چه مقصد أو مطلب دي تعريف سشدين بدي رابطة تير درسكي مفصلة خبرة وشوان نن زمان او تاسي اولاني عنوان دي اخلاق و دي علم تعريف دي لك سرنگا چه نور علوم وجود لري لك دي تفسير علم دي حديث و علم هم دارنگا ام اخلاق هم زانت جدا علم لري نو علم او دي اخلاق و دي علم تعريف و بلا بلا الفاظ سره کلی خوزه یو تعريف گرانو محصلینو تا ذکر کوم هغه تعریف په دې شکل دی چې هو علم یوضح معنى الخير والشر. د اخلاق علم هغه علم دی چې د خیر او د شر معنا واضح کوي، خلکو ته واضح کوي او خلکو ته بیانوي چې خیر شته وي او شر شته وي. اول خو په دې خبره باندې باید ګران محصلین پوه شي چې خیر په معنا دی النفع الكثير، د ډېرې زیاتې ګټې ده. خیر په معنا د ډېرې زیاتې ګټې، او شر په معنا د ډېر زیات تاوان ده. نو د اخلاقو د علم هغه علم دی چې اول انسانانو ته خیر او شر واضح کوي چې په کوم عمل کې خیر ده په کوم عمل کې شر ده، خپله خیر څه شته وي او شر څه شته وي. ما مخکې عرض وکړه چې خیر د خیر تعریف یا د خیر معنا علما دا که چې الخیر هو النفع الكثير، نو خپله خیر ډېرې زیاتې ګټې ته وي او شر ډېر زیات تاوان ته وي. نو د اخلاق و علم اول انسانانو ته د خیر او د شر معنا واضح کوي چې خیر او شر څه معنا. نو د اخلاقو د علم اولنۍ موضوع دا شوه چې د خیر او د شر معنا واضح کوي او دا واضح کوي چې مثلا په کوم عمل کې خیر ده او په کوم هم عمل کې شر ده، یا په کومو اخلاقو کې خیر ده او په کومو اخلاقو کې شر ده. دا موږ ته واضح کوي. دا د اخلاقو د علم یوه برخه شوه. ویبین ما ینبغي ان تکون علیه ان تکون علیه معامله الناس بعضهم بعضا، او دا واضح کوي چې خلک باید یو بل سره څه قسم معامله وکړي، خلک باید یو بل سره څه قسم سلوک وکړي، خلک باید یو بل سره څه قسم چلند وکړي. دا کار هم د اخلاقو علم واضح کوي. ويشرح الغاية التي ينبغي أن يقصد إليها الناس في أعمالهم، أو بل خلق تا دا شرح كوي چه خلق بد دخبول عملون بطر سر كولو كي سه قسم هدف بيت ولري، سه قسم موخ بيت ولري. يو عمل چه سره سر ترسي هدف بيت شه وسي دي دي عمل دي سر ترسونونا. و دام دي اخلاق و علم خلق تا واضح كوي و داغا وزيفة داده. وينير السبيل لما ينبغي، او خلق تهاغ مستقيم لاره او هاغ خل لاره چه خلق بد اغ خل لاره تعقيب كي اغ لاره خلق تخي. نو ده دينا دا معلومه شوه چه دي اخلاق و علم دغس يو علم ده چه خلق تخير خي، خلق تشر خي، خلق تدا واضح كي چه خير چشتوي او شر چشتوي. په خو اخلاقو کې کوم خیر ده او په بدو اخلاقو کې کوم شر ده، دا خلکو ته واضح کوي. او بل خلکو ته دا واضح کوي چې خلک یو بل سره کوم سلوک کوي، یو بل سره کوم چلند کوي، یو بل سره کوم معامله کوي، هغه باید په کومه طریقه باندې کوي. دا د اخلاقو علم دغه کار واضح کوي انسانانو ته. او بله خبره هم دا کوي چې خلک چې یو کار کوي، یو هر څوک، هر انسان، هر مسلمان چې یو کار سرته رسي
ما غیت وی چې ست به دې کار د سر تر سوال نه ست هدف څه شی وسیږي ست مطلب او ست غایه به څه وسیږي ست موخه به څه وسیږي نو دا دا واضح کوي او همدارنګه خلکو ته مستقیمه لار هغه لار هغه لار په ګوته کوي چې د دوی د دنیا او آخرت کامیابی به کې وسیږي دا زمونږ او تاسې د اخلاق د علم تعریف شو دویمه موضوع زمنګ د اخلاق او د علم موضوع شو دویم عنوان زمنګ اول عنوان د اخلاق او د علم تعریف شو بل د اخلاق او د علم موضوع د باندې موږ تاسو ټول په دې باندې پوهیږو چې هر علم ځانته موضوع لري چې د علم د څه شي نه بحث کوي همدارنګه د اخلاق او علم هم ځانته جدا محتوا لري جدا موضوع لري په دې رابطه علماو د اخلاق او د علم موضوع په بیلابیلو الفاظو سره ذکر کړي فقط زه یو د یو عالم تعریف چې د علم موضوع یې په ګوته کړې د هغه تاسو ته ذکر کوم هغوی وي چې هو کل ما یتصل بعمل المسلم و نشاته وایي د اخلاق او علم د هر هغه شي نه بحث کوي چې د انسان عمل او فعالیت پورې تړلی اوسیږي د اخلاق او علم د هر هغه شي نه بحث کوي چې د انسان عمل او فعالیت پورې تړلی اوسیږي او بل د هر هغه شي نه بحث کوي چې د انسان اړیکه د هغه د رب سره د انسان اړیکه د خپل ځان سره د انسان اړیکه د نورو انسانانو سره او د انسان اړیکه د خپل چاپیریال سره چاپیریال کې د موجودو حیواناتو او جماداتو سره شرح کوي هدف مو دا ده چې د اخلاق و علم داسې علم ده چې د انسان عمل پورې تړل لري هر هغه څه چې د انسان هر هغه څه څخه بحث کوي د اخلاق و علم چې د انسان عمل پورې تړلی اوسیږي د انسان فعالیت پورې تړلی اوسیږي او د انسان اړیکې د الله تعالی سره د انسان اړیکې د خپل ځان سره د انسان اړیکې د نورو انسانانو سره او د انسان اړیکې د خپل چاپیریال د خپل چاپیریال د حیوانات او نباتات او جماداتو سره څنګه اوسیږي یعنی زه یو مسلمان په حیث باندې د یو انسان په حیث باندې باید د الله تعالی سره څه قسم آداب مراد کړم هغه سره باید څه قسم اخلاق مراد کړم د الله تعالی ما باندې څه حقوق دي په دې رابطه او علاوه له دې د خپل ځان را باندې څه قسم حقوق دي د نورو انسانانو را باندې څه قسم حقوق دي همدارنګه زما په چاپیریال کې کوم حیوانات او جمادات چې دي دوی سره باید څه چلند وکړم دغه فعلن دپاره دغه جامد شیان چې موږ تاسو په خپل چاپیریال کې ګورو یا د حیواناتو سره زه من حیث یو مسلمان من حیث یو انسان د دغه ذکر شویو شیانو سره باید څه قسم سلوک ولرم څه قسم چلند ولرم دغه ټول مسایل دا د اخلاقو د علم موضوعات دي چې د اخلاقو په علم کې د همدې نه بحث کیږي اوس موږ راځو د درېیم موضوع ته درېیمې موضوع ته چې د اخلاقو اقسام د اخلاقو په تعریف باندې پوه شو لغوي تعریف باندې پوه شو اصطلاحي تعریف باندې پوه شو بیا په دې رابطه موږ خبره وکړله چې اخلاق و علم ځانته یو جدا علم ده د هغه تعریف مخکې واضح شو بیا په دې رابطه موږ خبره وکړله چې کوم مسایل د اخلاق په علم کې بحث کیږي په دې رابطه وړاندې خبره وشوه اوس موږ راځو بل عنوان لرو چې د اخلاقو اقسام یو څوک پوښتنه کوي چې اخلاق په څو قسمه ده انواع یې کوم یو دي نو علماو د اخلاقو مختلفو اړخونو ته په کتلو سره اخلاق په بیلابیلو اقسامو باندې ویشلی دی چا اخلاقو ته کتلي یو اړخ نه نو ویلی دی چې اخلاق په دغه اقسامو باندې ویشلی کیږي په دغو انواعو باندې ویشلی کیږي چا بل اړخ ته کتلي نو د همغې بل اړخ لحاظه یې په مختلفو قسمونو باندې ویشلی نو پنځه شپږ قسمونه دي چې هر یو په رابطه مختصره خبره کوم اولنی قسم اولنی نوع د اخلاق او اولنی تقسیم چې علما اخلاق تقسیم کړی دی نو دوی اخلاق په دوه قسمه تقسیم کړي یو ښه اخلاق او بد اخلاق ښه اخلاق او بد اخلاق دا یو قسم تقسیم ده چې اخلاق په دوه برخو ویشل یو باندې نوم کیښوده چې ښه اخلاق او بل باندې نوم کیښوده چې بد اخلاق البته ښه اخلاق هغه اخلاقو ته وایي ما مخکې په تعریف کې یادونه وکړه
چې خامالونه ترینه صادر شي، خامالونه چې ترینه شنه کیږي، زرغونیږي او سرچینه او منبع او مصدر ښه اخلاق اوسیږي. نو د ښو عملونو مصدر او منبع ښه اخلاق دي، او د بدو عملونو مصدر او منبع بد اخلاق دي. نو یو شمېر علماو اخلاق په ښه اخلاقو او بدو اخلاقو باندې ویشلي دي، یو شمېر نورو علماو اخلاق په ښو او بدو اخلاقو نه علاوه په اسلامي او غیر اسلامي اخلاقو باندې ویشلي دي. هغوی داسې نه وایي چې ښه اخلاق او بد، هغوی چې اسلامي اخلاق او غیر اسلامي اخلاق. اسلامي اخلاق مقصد دا ده چې کوم اخلاق چې د اسلامي شریعت د اساساتو سره برابر دي، ته ویلی شي اسلامي اخلاق، او کوم اخلاق چې د اسلامي شریعت د اساساتو سره ټکر لري او هغه سره په تعارض کې اوسیږي، بیا هغې ته ویلی شي چې غیر اسلامي اخلاق. دوه قسمه تقسیم شو، تر اوسه پورې دوه قسمه تقسیم مونږ وکړو. اول ښه اخلاق، بد اخلاق، دویم اسلامي اخلاق او غیر اسلامي اخلاق، او درېیمه نوع د اخلاقو فطري او کسبي اخلاق دي. یو شمېر علما ناستي، هغوی ویلي چې اخلاق په دوه قسمه ویشل کېږي، یو فطري اخلاق او بل کسبي اخلاق. فطري اخلاق هغو اخلاقو ته وایي چې سړي سره فطرتن او ذاتن پیدا شي اوسیږي، او کسبي اخلاق هغه اخلاقو ته وایي چې انسان سره ذاتن نه وي پیدا شوی، خپل انسان هڅې کړي اوسیږي، تپ و تلاشې کړي، خواري او هلې ځلې کړي او هڅې کړي اوسیږي، هغه اخلاق خپل کړي اوسیږي. فطري اخلاق ذاتي اخلاق د مثال په توګه انسان چې پیدا کیږي، دغه اندامونه مثلا لاس پښه او غوږ، د انسان سره ذاتي پیدا شوی. چا غوږ ځان سره فیصله دې دنیا کې ګټلی نه ده چې ځان ته یو غوږ جوړ کړی اوسیږي، یا مثلا پوزه، دغه د انسان د فطري او ذاتي نه د ذاتي غړي دي. همدارنګه لکه څرنګه چې انسانان پیدا کیږي، هغه سره لاس پښې او دغه کوم اندامونه چې موږ تاسو د انسان ظاهرا ګورو، دا سره پیدا کیږي، دې ته ویلی شي ذاتي فطري یا ذاتي. همدارنګه اخلاق هم داسې دي چې یو شمېر کسان پیدا کیږي، هغوی چې ذاتن او فطرتن د اخلاقو سره پیدا شي اوسیږي. د مثال په توګه یو ماشوم که موږ ګورو، هغه ډېر زیات زړور اوسیږي. یو ماشوم اوسي ګورو چې وړکتوب کې چې نوی پیدا شوی اوسیږي، یو کلن اوسیږي، تر له دې نه چې عقل دغه مسایل تر اوسه پورې په ډېره ټیټه سطح باندې اوسیږي، خو بیا هم چې ګورو ډېر زړور اوسیږي. ما خپله یو ځل دوه ځلې فیسبوک کې به کتل چې یو ماشوم به مار ته لاس واچوه، په کور کې پروت و، مار به راغی او د به د ستوني نه ونیو. نو دې نه معلومیږي چې دغه ماشوم ذاتن او فطرتن زړور ده. خو داسې ماشومان دي، ځینې ماشومان دي چې هغوی نه د هغوی په وړکتوب کې ډېر ډارن اوسیږي، که مار ورته نږدې شي کېدای شي چغې وژاړي. نو ده نه دا معلومه شوه چې دغه اولنی ماشوم چې مار یې نیولی ده او د مار نه ډارېږي، نه ده نه معلومیږي چې دا فطرتن او ذاتن دا شجاع او دغه د زړور ده. خو دغه بل ماشوم چې د مار په لیدلو سره ترنه ډارېږي، یا د یو بل حیوان په لیدلو سره ترنه ډارېږي، نو هغه بیا دغه ده، هغه ذاتن یا فطرتن دا بېزړه ده. نو بینان موږ ویلی شو چې دا خپله دا بېزړتوب او زړورتوب چې دا د اخلاقو له جملې نه ده. نو دا ځینو کسانو سره په اصطلاح فطري اوسیږي چې ذاتن پیدا شي اوسیږي، او دغه اخلاقو سره ملګري اوسیږي، او ځینې داسې اوسیږي چې بیا وروسته نور اخلاق دي چې هغې ته موږ کسبي اخلاق وایو، چې هغه بیا وروسته کسب کیږي، هغه په خواري او الزلو باندې. د مثال په توګه ما مخکې عرض وکړه چې خپله شجاعت، زړورتیا دا یو د ښو اخلاقو له جملې نه ده، چې سړی باید زړور اوسیږي، خو د ښو کارونو په سرته رسولو کې، د خیر کارونو په سرته رسولو کې، نه په اصطلاح د بدو کارونو په ترسره کولو کې. که سړی زړور اوسیږي د ښو کارونو په ترسره کولو کې، دا بیا ښه اخلاق دي، خو که د بدو کارونو په ترسره کولو کې سړی زړور اوسیږي، دا بیا دا بد اخلاق دي. مجموع کې موږ د ښو اخلاقو او د بدو اخلاقو په رابطه دغه موضوع کې نه غږیږو، فقط په دې رابطه موږ خبرې کوو چې ځینې خلک نه دي فطرتن او ذاتن زړور اوسیږي، اخلاقو سره پیدا شوي اوسیږي ذاتن فطرتن. ما مخکې مثال ذکر کړ د ماشوم په رابطه، او ځینې داسې دي چې فطرتن خو بې زړه اوسیږي. مثلا یو ماشوم ده، یو غټ نه جوړ شو، همدغسې بې زړه ده، یو کوچني شي نه ډار کوي، ویره کوي. خو کله چې دغه سړی نه دغه سړی تشویق شي، وهڅول شي، مطالعه وکړي، او ځان بیا مطمئن کړي، هغه خپل دغه بېزړتوب بیا دغه کوي، تغیروي او په ښو اخلاقو باندې. کله چې دا بېزړتوب چې په اصطلاح دا یو بد خلق ده، دا بېته نه ده چې خواري وکړي، هلې ځلې ورباندې وکړي، ځان تلقین کړي، او نو بیا دغه سړی دغه بېزړتوب
په زړه ورته باندې بدلیږي. نو دغه په حقیقت کې کسبي شو. کسبي دا معنی چې خپله یو سړی یو شی کسب کی، یو شی په خپل خواریو باندې په هلو ځلو باندې لاسته راوړي. نو دا و د اخلاقو دریم تعریف چې فطري تعریف او کسبي تعریف دا دریم قسم تعریف شو. یو شمېر علما ناست دي ویلي چې نه، اخلاق بل قسم تعریفیږي، نور اقسام لري. یو قسم ته فردي اخلاق او بل ته ټولنیز اخلاق یا اجتماعي اخلاق وي. هغه چې وي یو فرد پورې تعلق لري، یو شخص پورې تعلق لري، دې ته ویلی شي فردي اخلاق. او هغه چې ټولنې پورې تعلق لري، هغه ته ویلی شي ټولنیز اخلاق. د مثال په توګه فردي اخلاق، فردي اخلاق کې اوس موږ کولی شو چې همدغه مثلا شجاعت راولو، مثلا یا مثلا شفقت راولو، یا صبر راولو، یا حلم راولو. دې ته ویلی شي فردي، دا د انسان فردي کار ده. او بل ټولنیز نه، ټولنیز اجتماعي اخلاق د مثال په توګه په خلکو باندې شفقت کول، په خلکو باندې ترحم کول، دا ټولنیز نه، ټولنیز اخلاق دي. یعنی تنها شخص پورې نه منحصر کیږي، بلکې شخص او بل شخص پورې منحصر کیږي. نو بنا دې ته اجتماعي یا ټولنیز اخلاق وي. نو بنا دغه ډله خلک پاڅېدلي دي، او اخلاق یې په دوو نورو قسمونو باندې چې هغه فردي او ټولنیز یا اجتماعي اخلاق دي ویشلي دي. یو شمېر علما پاڅېدلي دي او وایي چې د اخلاقو دپاره بل تقسیم جوړ کړی دی. وایي چې اخلاق په اعتبار د تعلق سره، په ارتباط د اړیکو سره په 15 قسمه باندې ویشلی دی. هغه وایي چې یو خپل اخلاق 15 قسمه باندې ویشلی. اول هغه اخلاق چې د الله تعالی سره تعلق لري، د انسان تعلق د الله تعالی سره جوړی، دا یو قسم اخلاق. دویم قسم اخلاق هغه اخلاق دي چې د انسان تعلق د نورو انسانانو سره جوړی. او بل قسم تعلق، بل قسم اخلاق داسې وایي چې د انسان تعلق د خپل ځان سره جوړی. او بیا بل قسم ذکر کوي چې د انسان تعلق د نورو موجوداتو سره جوړی. نو دغه ډله علما د اړیکو په اعتبار سره اخلاق څلور پنځو قسمونو باندې ویشي. هغه اخلاق چې د انسان رابطه، د انسان اړیکې د الله تعالی سره جوړی، دا یو قسم. د انسان اړیکې او تعلق و رابطه د نورو انسانانو سره دا بل قسم شو. د انسان اړیکې او رابطه د خپل ځان سره دا بل قسم شو. بل د انسان بل قسم دا شو چې د انسان اړیکې او رابطه د نورو موجوداتو سره، د نورو حیواناتو سره، مثلا د نباتاتو سره، دې باندې پوهیږي چې موږ باندې لکه څرنګه چې انسان په دې باندې مسلمان مکلف دی چې د نورو انسانانو سره سره مجموع کې مسلمان یو که غیر مسلمان ښه چلند باید ورسره وکړي. د نورو موجوداتو سره هم ښه چلند کول دا د مسلمان وجیبه وظیفه ده. د مثال په توګه نبی علیه الصلاة والسلام په یو حدیث شریف کې مهرباني کوي چې دخلت امرأة فی حرة حبستها لا هي اطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض حتى ماتت، او كما قال عليه الصلاة والسلام. حدیث شریف ده چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې وخزه دوزخ ته داخله شوه، او دوزخ ته په دې وجه باندې داخله شوه چې ده یو پیشکه تړلې وه، نه یې ورته خواړه ورکول او نه دا پیشکه خوشې کوله چې بېرته چېرته ځان ته خواړه پیدا کړي، تر هغې پورې چې دا پیشکه مړه شوه. نو الله تعالی وایي دغه سړی، دغه ښځه چې دا د پیشکې په وجه باندې، پیشکه د ده د بندي کولو په وجه باندې او د تړلو په وجه باندې مړه شوې وه، ده په حقیقت کې دغه پیشکې باندې ظلم وکړو. نو چې ظلم یې ورباندې وکړو، الله تعالی دغه ښځه دغه پیشکې باندې د ظلم کولو په وجه باندې دوزخ کې واچوله. نو دنه دا معلومه شوه، دغه ډله علما وایي چې یو قسم اخلاق چې د اخلاقو یوه نوع دا ده چې د انسان نه، د انسان باید د خپل چاپیریال د نورو موجوداتو سره، که حیوانات دي او که جمادات دي، دوی سره باید څه قسم چلند وکړي. موږ خپله دغه نور خو لا پرې، دغه جمادات موږ باندې حق لري. دا فعلا د پاره چې کوم جمادات، مثال په توګه، مثال په توګه خپله مثلا دغه نور موجودات چې دغه دي، مثلا یو شی موږ اخلو، لرګی ده مثلا، یو جامد شی ده لرګی، موږ که دا اخلو او ډیر مصرف او بې ځایه مصرف، او د ژمي موسم ده، یعنی په یو شپه کې موږ دپاره د بخارۍ او د کوټو د ګرمول دپاره موږ یو من لرګي کفایت کوي، نو موږ دوه منه بیا مصرفو، دا بیا په اسراف کې راځي. یا مثلا موږ هغه ونه چې مثلا د وهلو نه اوسیږي او ټولنې ته یې ګټه رسیږي، خیر رسیږي، خلکو ته یې ګټه رسیږي،
مګه هغه به مورید وهو او په بد استفاده کوترنه نو دغه ټول دغه اخلاق تر تقسیم لاندې راځي، دغه اخلاق تر عنوان لاندې راځي چې هغه د مسلمان چلند خپل چاپیریال د نور موجودات سره که انسان که حیوان وسیږي او که نبات وسیږي. دا و د اقسام د اخلاق و اقسام چې د علماو د اخلاق مختلفو اړخونو ته په کتلو سره د اخلاقو تقسیم کړی په مختلفو نمونو باندې چې ما مخکې ورته یادونه وکړله. موږ یو بل عنوان لرو چې د اسلامي اخلاقو مصادر. موږ خو وایو اصل کې د اخلاق بل شی نه ده، اخلاق په حقیقت کې قانون ده. ګوره قانون کې موږ ته یو شی ذکر شوی چې دا ښه کار ده، دا کار وکړئ، دا قانوني کار ده، او دا کار مه کوئ، دا خلاف د قانون نه ده. همدغه اخلاق هم عین شکل لري. ځینې اعمال دي چې هغه د اخلاقو نه سرچینه، د ښو اخلاقو نه سرچینه نیسي، موږ ورته وایو چې ښه عملونه دي. بد اخلاقو نه سرچینه نیسي، بد عملونه دي. نو بینان دا چې مثلا موږ یو کار ته ښه کار وایو، دا چې ښو اخلاقو ته ښه اخلاق وایو او بد اخلاقو ته بد اخلاق وایو، یا کوم عملونه چې د ښو اخلاقو نه رازرغونه شي اوسیږي دې ته د ښو اخلاقو عملونه وایي، یا ښه عملونه ورته وایي، او کوم عملونه چې د بدو اخلاقو نه سرچینه اخیستې او منبع اخیستې هغې ته بد اخلاق وایي یا بد عملونه ورته وایو. دا د ښو او بدو تفکیک دا څوک موږ ته ښیي چې دا ښه ده او دا بد ده؟ قانون کې خو موږ تاسو یو قانون چې جوړیږي هلته مقننین کینی او وایي چې دا قانوني کار ده، دا د ملک په خیر ده، دا د ټولنې په خیر ده، او دا د فرد په خیر ده. او نو دغسې یو ماده موږ ته وضع کوي چې دا اوله ماده دا ده چې دا ښه کار ده، باید خلک وکړي، دا مجوز قانوني مجوز لري، او دا نه ده غیر قانوني کار ده، شر ده، ټولنې ته شر ده، فرد ته شر ده، او نظام او ملک ته شر ده. دا خو مقننین کینی. موږ ته دغه ښه اخلاق څوک چې دا کار ښه کار ده او دا کار خراب کار ده، دا خراب اخلاق دي او دا اخلاق ښه اخلاق دي. الله تعالی رحم و کرم کړی دی موږ او تاسو ته ښه اخلاق را په ګوته کړي چې دغه عملونه د ښه اخلاقو نه سرچینه نیولې ښه عملونه دي، تاسو ورباندې عمل وکړئ او دا کارونه سرته ورسوئ. او دغه کارونه بد اخلاق دي، د بدو اخلاقو نه سرچینه نیولې دغه عملونه تاسو ترنه ځان وساتئ. نو دغه د ښو اخلاقو پیژندل، د بدو اخلاقو پیژندل، دا مصادر څه شی دي؟ اولنی مصدر قرآن کریم دی. قرآن کریم مسلمانانو ته مجموع کې انسانانو ته ښودلي چې انسانه دا کار وکړه او دا کار مه کوه. د مثال په توګه الله تعالی په قرآن عظیم الشان کې فرمایي ولا یغتب بعضکم بعضا، ای مسلمانانو، ای انسانانو، تاسو یو د بل غیبت مه کوئ، یو د بل غیبت مه کوئ. د نه دا معلوم شو چې غیبت کول دا یو بد کار ده، د بدو اخلاقو نه غیبت کول بد عمل ده، او د بدو اخلاقو نه سرچینه نیولې ده. نو دا بدواله چا موږ ته وښوی ده؟ قرآن کریم موږ ته وښوی ده. قرآن کریم که خدا ذکر شو چې دا غیبت مه کوئ، اوس د دې په خاطر باندې چې غیبت کلمه کله څوک به وایي چې یاره دا غیبت څه شته وي او څه نه وي، ده په خاطر باندې چې دغه د مسلمان دغه شک په ټوله معنا سره ختم کړي، نو نبی علیه الصلاة والسلام بیا په نبوي حدیث کې د غیبت تعریف کوي چې غیبت څه ته وایي؟ ذکرک اخاک بما یکره. غیبت دې ته وایي چې ته یو مسلمان ورور د هغه په غیاب کې په دغه شکل باندې یاد کې که هغه ورباندې خبر شي خفه کېږي، دې ته غیبت وایي، دې ته غیبت وایي. نو دنه دا معلومه شوه چې قرآن کریم غیبت ذکر کړي چې غیبت دا داسې یو عمل ده چې بدو اخلاقو نه سرچینه نیولې ده، او بد عمل ده او بد اخلاق دي. بیا د نبی علیه الصلاة والسلام حدیث دا د غیبت تعریف مسلمانانو ته وکړه چې خپل غیبت دې څه شته وایي چې څه دې ته وایي چې یو څوک د یو مسلمان ورور د هغه په غیاب کې، هغه خپله مسلمان ورور موجود نه اوسیږي، هغه بل چېرته اوسیږي، او ته د هغې په غیاب کې داسې یوه خبره وکړي چې هغه که خبر شي چې یار دې ورور مې زما په مقابل کې دغسې خبره کړې، زما په رابطه کې دا خبره کړې، هغه خفه کېږي، دې ته ویلی شي غیبت. یو صحابي د نبی علیه الصلاة والسلام نه پوښتنه کوي چې د الله تعالی رسوله، نو کله کله داسې کېږي چې موږ د یو چا په رابطه خبره کوو، یو عیب پکې ذکر کوو، هغه پکې موجود اوسیږي، نو دې ته هم غیبت وایي. نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وایي که چیرې کوم عیب چې ته مثلا د یو مسلمان په رابطه ذکر کوې د هغه په غیاب کې، هغه پکې موجود اوسیږي، دې ته ویلی شي غیبت.
او کچیر موجود پکې نو سیګ دی ته بهتان وی چې بهتان دغه دغه بیا ګناه او په اصطلاح دغه جزا او عقوبه د دنه پس زیات ده د غیبت نه زیات ده نو وس زمونږ د پاره د دنه دا معلومه شو دغه دوه مثال مې چې ذکر کړ چې الله تعالی په قران کریم کې د بد او اخلاقو د بد او اخلاقو یو نمونه مونږ ته وښودله چې په بد اخلاقو کې یو غیبت کول دي چې غیبت نبی علیه الصلاة والسلام حدیث دغه بیا تفسیر وکړه د قرآنی آیت تفسیر وکړه چې غیبت دی ته وایي چې څوک د چا په غیاب داسې یو خبره وکړي چې هغه قربان خبر شي خفه کیږي نو دنه دا معلومه شوه چې غیبت دا بد عمل ده د بدو اخلاقو نه سرچینه نیولې دا چا راته ویل چې بد عمل ده قرآن کریم راته ویلې الله تعالی راته مهرباني وکړه وفرمیل همدارنګه الله تعالی په قرآن عظیم شان کې فرمایي ولا تجسسو تاسو د خلکو پټه عیبونه مه لټوئ خپل تجسس دا د خلکو پټه عیبونه انسان خامخا نیمګړی دی هر سړی که موږ تاسو ګورو په دې ټولنه کې داسې انسان چې د الف نه تریا پورې دغه ټول نه د عیبونو نه خالي اوسیږي دا نشو پیدا کولی انسان دا د نیمګړتیاو سره پیدا شوی نو کله چې موږ تاسو د انسانانو دغه نیمګړتیا رامنځته کوو د هر سړي پټه عیبونه رامنځته کوو دې نه په اصطلاح ډېر جنجالونه او په اصطلاح بغض و کینې او نفاق او بې اتفاقي او دا مسله رامنځته کیږي نو ځکه الله تعالی مسلمانان د تجسس نه منع کړی چې ګورئ تاسو د خلکو پټو عیبونو پسې مه کیږئ چې هر سړی لګیا اوسیږي د بل سړي نه دغه عیبونه رابرسیره کوي او خلکو ته یې بیانوي نو دا خپله د قرآني آیت کې الله تعالی مسلمانان د تجسس نه منع کړه دنه دا معلوم شو چې تجسس بد عمل ده د بدو اخلاقو نه سرچینه نیولې دا چې تجسس بد عمل ده چا راته ویل چې بد عمل ده قرآن کریم راته وویلې الله تعالی راته وفرمیل دا زمونږ د دې خبرې دغه دوه قرآني آیتونه د دې خبرې دلیل شو چې د اسلامي اخلاقو اولنی مصدر څه شی ده قرآن کریم ده بل مصدر چې د قرآني چې د مونږ ته ښه اعمال او بد اعمال راښيي یا په حقیقت کې ښه اخلاق او بد اخلاق مونږ ته راښيي هغه د نبي علیه الصلاة والسلام احادیث دي نبوي سنت دي نبي علیه الصلاة والسلام په ګڼ شمېر احادیثو کې مونږ دپاره ښه کارونه او بد کارونه ښه اعمال او بد اعمال ښه اخلاق او بد اخلاق را په ګوته کړي د نبي علیه الصلاة والسلام ټول احادیث چې موږ تاسو ګورو فقط همدا وایي چې مسلمانان ته وایي چې مسلمانه دا کار ښه ده ویکه دا کار بد ده دا کار مه کوه یو مثال تاسو دلته ذکر کوم نبی علیه الصلاة والسلام د کبر په رابطه فرمایي لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې هغه څوک به جنت ته داخل نشي چې د هغه په زړه کې یوه ذره کبر موجود سي کبر اوس د دنه معلومه شوه چې تکبر او کبر کول دا د بدو اعمالو له جملې نه دا د بدو اعمالو له جملې نه ده د بدو اخلاقو نه نشأت کړی د بدو اخلاقو نه سرچینه نیولې دا چې مثلا کبر بد عمل ده او د بدو اخلاقو له جملې نه ده دا چا راته ویلې دا د نبي علیه الصلاة والسلام مبارک حدیث شریف ده او موږ ته نبي علیه الصلاة والسلام وفرمیل نو دنه دا معلومه شوه چې د ښو اخلاقو او د بدو اخلاقو د ښودلو دویم مصدر هغه نبوي سنت دی د نبی علیه الصلاة والسلام حدیث دی یو مثال بل ګرانو محصلینو ته یادوم رسول علیه الصلاة والسلام په یو حدیث شریف کې فرمایي چې مسلمان لپاره جواز نه لري چې خپل مور پلار ته کنځلي وکړي یو صحابي نبی علیه السلام ته فرمایي چې یا رسول الله هل یسب الرجل امه و اباه اې دی الله تعالی رسوله داسې په دې مسلمانانو کې داسې انسان به اوسیږي چې هغه خپل مور و پلار ته کنځلي وکړي د نبی علیه الصلاة والسلام په وخت کې صحابه کرام ډېر پاک خلک و خو اوس موږ تاسو ګورو چې په هر کور کلي کې زوی پاسیږي پلار ته کنځلې کوي لور پاسیږي مور ته کنځلې کوي زوی پاسیږي مور و پلار ته لور پاسیږي مور و پلار ته کنځلې کوي نو د صحابه نبی علیه الصلاة والسلام صحابه و عرض وکړي چې د الله تعالی رسوله په دې مسلمانانو کې به هم داسې یو څوک اوسیږي چې هغه مور پلار ته خپلې کنځلې وکړي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي یسب ابا الرجل فیسب اباه و ته چې د یو بل چا پلار ته کنځلې وکړي هغه ستا پلار ته کنځلې وکړي دا په حقیقت کې تا خپل پلار ته کنځلې وکړلې او ته چې د یو بل چا مور ته کنځلې وکړي هغه ستا مور ته کنځلې وکړي دا په حقیقت کې داسې شو
چې تا خپل مور ته کنځلې وکړې، ده نه دا معلوم شو چې بل چا ته کنځلې کول، د بل چا مور ته کنځلې کول، د بل چا پلار ته کنځلې کول، د بل چا ښځې ته کنځلې کول، دا په حقیقت کې داسې شو لکه سړی چې خپل مور ته کنځلې کوي، لکه سړی خپل پلار ته کنځلې کوي، او لکه سړی چې خپلې ښځې ته کنځلې کوي. ده نه دا معلومه شوه چې کنځلې بل ته کنځلې کول، بل ته کنځلې کول دا بد عمل ده، د بدو اخلاقو نه سرچینه نیولې. دا چې بد عمل ده او د بدو اخلاقو نه سرچینه نیولې ده، دا موږ ته چا ښودلی دي؟ دا موږ ته د نبی علیه الصلاة والسلام احادیث ښودلی دي، او د نبی علیه الصلاة والسلام سنت ښودلی دي. دریم شی چې د ښو عملونو یا د ښو اخلاقو د خودل یو وسیله ده او مصدر ده او منبع او ماخذ ده چې موږ ته ښه اخلاق په ګوته کوي، هغه سالم عقل ده. سالم عقل دا معنی، سالم عقل چې یو سړی به د خپل د عقل په کار واچوي، د قرآن کریم او نبوي احادیثو په رڼا کې به یو مسالې دپاره یو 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 چې دا کار ښه کار ده او دا کار بد کار ده، د لپاره به یو حکم پیدا کوي. د مثال په توګه، دا خو معلومه خبر ده، په قرآن کریم سره ثابت او د نبی علیه الصلاة والسلام په ګڼ شمېر احادیث سره ثابت ده چې خمر شراب دا حرام دي. خو د کوکنارو یادونه نه ده شوې، د سګریټو او دغه نور نه مخدره مواد دي، د یادونه نه ده شوې. قرآن کریم کې د نبی علیه الصلاة والسلام په احادیثو کې، خاصا په قرآن کریم کې، د خمر د شرابو یادونه شوې ده. خو بیا د نبی علیه الصلاة والسلام احادیث هم دي، او علاوه دې نه قیاس ده. د نبی علیه الصلاة والسلام حدیث ده، د مثال په توګه نبی علیه السلام فرمایي چې کل مسکر حرام، هر نشه اور هر شی چې سړی نشه کوي هغه حرام ده. هلته خو قرآن کریم کې او د نبی علیه الصلاة والسلام په احادیثو کې چې یادونه شوې ده، دغه نه یادونه، د خمر د شراب نه یادونه شوې ده، خو د کوکنار نه خو یادونه نه ده شوې. یا مثلا دغه نور نشباب دي، د مثال په توګه کې داسې ټابلیټونه اوسېږي چې سړی نشه کوي، شراب نه دي او کوکنار نه دي، مخدر مواد دي خو د نورو شانه جوړ شوي، خو عینې د شراب او د کوکنار غوندې نشه کوونکي دي. نو سالم عقل دا تقاضا کوي، سالم عقل دا تقاضا کوي، لکه څرنګه چې شراب په وجه باندې د انسان عقل زایلېږي، انسان نه د انسان په اصطلاح بې عقله ګرځي، عقل له لاسه ورکوي، د حیوان سره برابرېږي، د ښو د بدو تفکیک نشي کولی. نو چې هر شی چې دغسې خاصیت ولري، یعنې د شراب قایم مقام وګرځي او د شراب غوندې اثر پکې پروت اوسېږي، او په خلکو باندې هماغسې په اصطلاح عقل ورباندې زایلوي، او عقل د انسان اخلي. نو که هر شی اوسېږي، که کوکنار اوسېږي، او که بل ټابلیټ جوړ شو، او دغه ټول نه دي، دغه ټول په دغه ډله کې راځي او دا هم حرام ګرځي. دغه چې موږ کوکنار بوټی حرام کو، یا بل نشه اور که هر شی اوسېږي، او دا موږ واخیست د شرابو سره قیاس کړ چې شراب هم عقل زایلوي او دا هم عقل زایلوي، دا موږ څه باندې وکړو؟ دا موږ د سالم عقل په ذریعه باندې، د سالم عقل په رڼا کې موږ وکړو. نو د ده نه دا معلومه شوه چې دریم شی چې د انسان چې موږ دپاره د ښو اخلاقو او د بدو اخلاقو مصدر ده او منبع ده او ماخذ ده، هغه سالم عقل دی. دا و زموږ او تاسو نننی درس، به انشاءالله په راتلونکي درسونو کې به نور مسایل بحث و. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.